معاف کول کئ د خطا هم د عصیان یې تسارل کئ د عمل د هر انسان یې. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله وأصحابه النجبى. أما بعد، دی منار د اسلامي راډيو قدر منو عزت من اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو اوریدونکو، لکه څنګه چې تاسو درنو اوریدونکو همیشه د پاره د منار د اسلامي راډيو نه قیمتي قیمتي خبرې د کتاب او سنت پر رڼا کې اوري، نو بعضي اوریدونکو تقاضا کړې ده چې مونږ ته د استخاري د لمانځه په اړه معلومات راکړي. نو طلب خشه ده چا کې د علم طلب وي، نو دته دی مبارکي وي، ځکه د علم په طلب کې چې څوک مل شو فهو فی سبیل الله، دا د الله په لاره کې دی. نو داسې تقاضاګانې چې سړی د دین نه خبر شي، معلومات حاصل کړي، ډېره بهتره ده. اهل علم د صلاة الاستخارې باره کې چې د استخارې لمونځ دی، په دې کې اختلاف نشته چې دا مسنون عمل دی، د نبی رسول الله سلام سنت طریقه ده، او د هر هغه چا، د هر هغه مسلمان چې د یو جایز کار اراده ولري چې دا جایز کار کوم خو هغه ته په دې خپل کار کې اشتباه وي، چې یاره دې کار کې که زه یې شروع کړم نو مخې ته به خیر راځي که شر به راځي، ګټه به راځي که تاوان به راځي، نو کله چې د یو سړي د یو عمل په نتیجه کې په ده باندې اشتباه وي، د دې اشتباه د رپې دپاره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت طریقه دا ده چې دوه رکاته مونځ دې وکړي. خو دا دوه رکاته مونځ به فریضه مونځ نه وي، فرض مونځ به نه وي. که دوه رکاته نفل کوي یا سنن رواتب یې وکړل، دا مونږ چې دولس رکاته سنت د ورځې کوو، په دې رکاتونو کې دوه رکاتونو نه وروستو یا تحیت المسجد وکي، او همداراز دا صلاة الاستخاره په هر وقت د اوقاتو د شپې او د ورځ کې دا جائز دی. نو په دې کې به د سورې فاتحې نه وروسته چې کوم سورت د ده خوښي، د ته یاد وي، د ته آسان وي، هغه سورت دې ولولي، او مونځ چې کله خلاص که نو د الله حمد دې ادا کړي، په نبی علیه الصلاة والسلام دې درود وي، او بیا کومه دعا چې امام بخاري رحمه الله د جابر رضی الله عنه په روایت نقل کړې ده، چې فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يعلمنا الاستخاره في الامور كلها. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ ته تعلیم راکو د استخاري په ټولو کارونو کې، فی الامور كلها. علامه شوکانی رحمه الله د دې حدیث پرانا کې وایي هذا دلیل علی العموم، دا فی الامور كلها، امور جمع ده او كلها تاکید ده د جمع، دا دلالت کوي په عموم. او به فرمایي وان المرء لا يحتقر امرا لصغره وعدم الاهتمام به فيترك الاستخاره فيه. یو سړی دی یو کار د وړوکوالي د وجه نه حقیر او سپک نه ګڼي، او داسې دی نه کوي چې په دې اهتمام نه کوي چې استخاره پکې پرېږدي. ولې کېدی شي چې دغه وړوکي کار منې ته اقدام وکړي او تاته پکې لوی ضرر وي، یا نو او د استخاره په ترک کې تاته لوی ضرر متوجه شي. دیو جنانه بیر سلام فرمائی لیسأل احدکم ربه حتى فی شسع نعلی، خام خادی و کس لتاسو دربنا سوال کئی، دربنا دی غواری حتى د سپلی وندنه ولنی، سپلی نه د سپلی وندنه چی دیر معمولی شه دی، او تاسو دیر معمولی شه اخکاری دی کم دلالا سوال کوي. او د استخاری معنا دادا طلب الخیری والبرکت من الله، دلالا د خیر و د برکت غختنا، چې الله مانه په دې کار کې خیر واچوه، که چې ته دا کار زما د پاره خی، زما د پاره د خیر وي نو تمام موافق کا، او که دې کار کې مې خیر نه الله ته مې تی بچ کا. نو دې مسایلو کې به استخاره ضرور کې. نو ځکه جابر رضی الله عنه وایي چې نبی علیہ السلام به مونږ ته استخاره په ټولو کارونو کې خودله، چې هر کار کوي نو د الله نه خیر واړی، پکې د الله نه پکې برکت واړی، ځکه چې الہ العالمین رب العالمین تاسو په کار کې برکت وانه چي، اکار تاسو له ونه چلی بل څوک نشي چلولی. کما یعلمنا السورة من القرآن، لکه څنګه چې هغه مونږ ته د قرآن کریم سورت راخوده، د سورت تعلیم به راکو، ځکه سورت خو وحی وه، او د سورت په
تبلیغ کې نبی علیہ السلام مامور و د الله له طرفه. هغه وایي دسې به راته استخاره ښودله لکه د قرآن سورت چې راته ښایي، یقول ویل به اذا هم احدکم بالامر، کله چې اراده وکړي یو کس تاسو نه د یو کار، فليركع ركعتين من غير الفريضه، بس خامخا دې دا وکړي دوه رکعته من غير الفريضه، هغه دوه رکعته چې فرض نه وي. فرض موږ نه رستو نه، غیر الفریضه مطلب دا دی چې که نفل وي، که سنت وي، که نور المنزونه وي، تحیة المسجد وي، تحیة الوضو وي، عام نفل وي. ثم ليقل، بیا دې ووایي اللهم انی استخیرک بعلمک، یا الله زه ستانه خیر غواړم او برکت او خیر غواړم، بعلمک ستا په علم، واستقدرک بقدرتک، یا الله زه ستانه قوت غواړم ستا په قوت چې تیر اله راکي، واسألک من فضلک العظیم، اللهم اني استخيرك بعلمك، يا الله ز طلب د خير غواړم، ز خير طلبوم، ز برکت طلبوم، بعلمك استا په علم. ما ته معلومات نشته ربا، پر روانه زمانه ستا علم دی، تا ته معلومات دین والله، ستا د علم په سبب، ستا د علم په برکت ز له تا نه خير او برکت غواړم، واستقدرك بقدرتك، والله ز قدرت غواړم له تا نه، ستا په قدرت، ستا قوت مال راکي، ستا د قوتنا ما ته څه قوت راکي اله العالمین، الله د قوتونو خزانې له تا سره دي، دا قوتونه په دې بندګانو تا تقسیم کړي دي، چاله دې یو شان قوت ورکړی، چاله دې بل شان قوت ورکړی، چاله بل قوت، الله دا کم کار اراده مې چې کړې ده په دې کار کولو باندې د قوت توفیق راکي ستا په قدرت، واسألک من فضلک العظیم، او زه غواړم له تا نه ستا لوی فضل اله العالمین، فانک تقدر، ځکه ته قدرت والا یې، ستا وس رسیږي ربه، ولا اقدر، زما وس نه رسیږي، زه وس والا نه یم، زه د قوت والا نه یم، زه د قدرت والا نه یم، وتعلم ولا اعلم، او ته پوهیږي والله زه نه پوهیږم، وانت علام الغیوب، او ته ای الله په ټولو پټو څیزونو باندې پوهیږي، اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر، الله که تا ته پته یې چې دا کار چې ما اراده کړې ده، ما یې نیت کړی دی، او دا کار خیر لی فی دینی، غوره زما د پاره زما په دین کې، و معاش زما په جون کې، و عاقبت امر، او زما د کار په انجام په لحاظ، او قال عاجل امر و عاجله، یا دسی ویل چی عاجل امر و عاجله، مالا په دې دنیا و اخرت کې خی، عاجل الامر نه مراد دنیا ده، عاجلی نه مراد اخرت ده، الله که حالا ما تخی روستو مالا خی، فقدره لی، تدا کار مالا اندازه کی، مالا برابر کی، ویسره لی، او تی آسان کی ماتا، ثم بارک لی فی، او بیا برکت واچ اللہ ماتا پدی کی، و ان کنت تعلمو، او کتا تا پتی یا اللہ، ان هذا الامر چی دا کار شر لی، دا بد دی زما دا پارا، فی دینی زما دا دین پلی حاس، و معاشی زما دا جن پلی حاس، و عاقبت امری و زما دا کار دا انجام پلی حاس، او قال یا نبی سامویل چی عاجل امری، یا زما دا دنیا کرا لبدی، و عاجلی او آخرت کرا لبدی، فصرف عني، الله دا کار واړې زمانه، وصرفني عنهما، واړې د دې کارنه، وقدر لي الخير، او اندازه کې زما د پاره خیر، حيث كان چرته چې الله، ثم ارضني به، او يا الله بیا ما راضي کې پایم. قال نبی رسول الله فرمایل وي سمي حاجته، دا سره د خپل حاجت نوم واخلي دین رسو، اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر، دا کار کم کار چستا کما جد دے کم ضرورت دے دلتے موال اللہ دا کار تو کم خیص سر دا نکاح خبری دا دکانداری خبری دا تجارت او دا سوداگری خبری یا نور سو مسائلی پا دا طور مسائلو کی با دا غخپل خبری نم بواخ لچ اللہ دا کار اراده میکردی دا نو دا و دا استخاری دعا دی زین شروع کی گی اللہم انی استخیرو کا بی علمی کا و استقدرو کا بی قدرتی کا و اسألو کا من فضلک العظیم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر دلت بدنم واخلي نكاح كولد بلان كي خزي سرا يا مثلا دكانداري كاروبار موتر غستل يا يوزيت سفر كول دغا طول كارون اجتكي خير لي في ديني ومعاشي أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو عاجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجل أمري وآجله
فصرفه عني وصرفني عنه، وقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. هذا استخاري دعاء. امام نووي رحمه الله فرمائي مناسبة دا چه دا استخاري نروستا دا اغا كار وكي چه دا سينوتا خلاصي كولاوي. كچه تا اغا كار كول من استا زياتا دا ارى ترجيحات زياتو ارادا لکه تپویدی چه مخطه دسی زلک خوشحالی داغی پا کولو حاصل دا پا زین که اتمنانو پڑک اتمنانو داغی کار پا کولو بانده نو کار وکا. او که دی پا نکولو که تا تا اتمنان زیاد کارا که دا زین که رڑک دا سی خبری گرزی دلی نو دا کار مکوا. خو ندا مناسب امام نووی وایی ان یعتمد علی انشراحی کانا فیه هوا قبل الاستخاره. دانو چستا دا استخاره نمخ که کم طرف تا میلان یو اماغ میلان منی تا دغه وکی فیصله وکی دا بنکی نه دا استخاره نمخ خپل میلان بلین بغی للمستخیری ترک اختیاری رأسا. دا مستخیر دا پاره مناسبه دا چه بالکل خپل اختیار پریگ دی کنی بی دا مستخیر لله نده بی دا استخاره دا اللہ دا پاره نده کدی او نه دا صادق دی پا طلب دا خیر غختو کی او په تبری من العلم او قدرت او اثبات دا غیر اللہ تعالی پا دی که دا بیا صادقه نده چه دی دا مسال اللہ تعالی کدی دا لکه چه دا پا دی که صادقی تبرع من الحول والقوة ومن اختیاره لنفسه دا با دی طول خبر نتیریگی چه کم خبر مخیط اللہ راوستا انشاءاللہ آغی که بخیر وی دی وجنا دا یو مشروع او مسنون عمل دی لکه زنچ دی امام نووی رحمه اللہ دا حدیث پا تشریح که کم شرح کړی دا نو ډیره واضحه ده. بس استخاره چې په کم شکل باندې په کم ترتیب باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل ده د پکار دا چې موږ او تاسو درانه سامعین او ورونه خویندې او میندې کمکار اراده لرو پکار دا چې موږ هغه کار ته استخاره وکړو. دا یو مسنون عمل دی ځکه صحابي وایي جابر رضی الله عنه چې نبی اسلام دا داسې موږ ته راښودله لکه د قرآن کریم سورت چې راته ښایي. الله دې موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. درې نوي یو واتساپ.